ملاقب مجاهد په متحده عربی اماراتو کې میشتو افغانانو ته زبردست وینا کړې. دا چې ملاقب مجاهد څه ویلي او څه ډول وینا یې کړې بشپړ حال را سره هم دغه روانه ویډیو کې کتلی سي. سلامونه قدرمنو لیدونکو، زموږ مشال پریس یوټیوب چینل ته ښه راغلاست. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: التاجر صدوق الأمين مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. أو كما قال صلى الله عليه وسلم. محترم حاضرين محترم افغانان ورونو، په لیدو مو یقینا ډېر زیات خوشحاله شوم. الله تعالی دې موږ او تاسې آینده او د ټول وخت لپاره داسې متحد یو ځای او یو د بل سره خوښه مینه او محبت لکه دغه اوسنی مجلس چې دی داسې راټول ولري. دا زموږ د زړه غږ دی، دا زموږ د زړه تمنا او ارزو ده چې الله جل جلاله د آینده لپاره د افغانانو د من څخه هغه ستونزې چې دا څلوېښت کاله یې افغانان کړولي دي وباسي. او الله تعالی موږ او تاسو ټولو ته وحدت او اتفاق رانصیب کړي، ورورګلوي او قوت رانصیب کړي، او هغه تعصبات او هغه فتنې چې د بهرنیو اشغالګرو او دښمنانو له خوا څخه زموږ او ستاسو په منځ کې شیندل شوي دي، هغه نور زموږ او ستاسو د ټولو د زړونو څخه ووځي او په ښه مینه او محبت سره راټول او خپل وران وطن یو ځل بیا ورغوي، جوړ یې کړو، آباد یې کړو او د نړۍ سره یې سیال کړو. زه د متحده عرب اماراتو د حکومت څخه ډېره زیاته مننه کوم چې موږ او تاسو ته یې دا فرصت راکړي